د برېښنا شبکې پیاوړتیا او د اضافه باري ستونزو کمولو هڅې. په تیر یو کال کې د افغانستان برېښنا شرکت د برېښنا شبکې د پیاوړتیا لپاره مهم ګامونه پورته کړي. مسؤلین وایي یوازې په کابل ښار کې شاوخوا 80 هغه ترانسفارمرونه چې له زیات بار سره مخ وو تقویه، تعویض او اصلاح شوي دي. دې اقدام د برېښنا انرژي د کیفیت په ښه کېدو کې مهم رول لوبولی دی. همدارنګه 15 نوي فیډرونه رامنځته شوي چې د متوازن ویش له لارې یې پر ترانسفارمرونو فشار کم کړی او د زیات بار ستونزه یې تر ډېره بریده حل کړې ده. 80 په ترانسفارمر اضافه باري خلاصه شوه. دې په څنګ کې زموږ اضافه باري د سیستم یوازې په شبکه کې په ترانسفارمرو کې نه وه، په میډیم لاینو کې ولتاژ متوسط کې چې تیر کال کې د افغانستان برېښنا شرکت 15 فیدره د ولتاژ متوسط نوي تمدید کړل چې په دې سره زموږ په 4 سب سټیشنونو کې چمتلا و، شمال و شمال غرب او بدخاک شاوخوا 12 فیدرونو اضافه باري نه خلاص شول. دا فیدرونه دي چې په هر یو فیدر کې د 500 نه تر 100 پورې ترانسفارمر وصل دي او دا خلک به مخکې د رفع د اضافه باري د فیدر نه دوی ته پرچاوي تطبیقي ده. د دې 15 فیدر په تمدید سره دغه اضافه باري پرچاوي اوس په دې باندې خلاصه ده. فقط هغه پرچاویانه چې د کمبود انرژي په اساس یې تطبیقيږي د اضافه باري پرچاویانه اوس نشته. د اضافه باري ستونزو حل هڅو په دوام ښاریان د ترانسفارمرونو د تقویت، تعویض او د برېښنايي خدمتونو د ښه کېدو له بهیر څخه رضایت څرګندوي. د دوی په وینا اوس تر بل هر وخت د برېښنا پرچاویو کچه کمه شوې او د برېښنا ولتاژ هم د پخوا په پرتله لا باثباته شوی دی. الحمدلله خداوند اینا را توفیق دادن که تانستن که همین ترانسفورمر جدید بند کردن. برق ما بسیار فوق‌العاده بسیار خوب شده. از وقتی که ترانسفورمر جدید آورده تقویه شده، برقا به صورت منظم جریانش خوب است. کوشش کردن که ترانسفورمر را تقویت ببخشن و از 600 به 1000 کیلووات را تقویت کردن که بسیار یک سهولت بزرگ در زندگی روزمره اهالی با وجود آورده. ما اظهار سپاس و قدردانی میکنیم از این انجینر صاحبا، از ریاست برېښنا. د برېښنا شبکې اصلاح کول د پرچاویو په کمېدو، د برېښنا انرژي د ولتاژ په خوندیتوب او د خلکو د رضایت په زیاتېدو کې مهم رول لري. د افغانستان برېښنا شرکت رهبري دا هڅې بسندوی نه ګڼي او ټینګار کوي چې د کابل او نورو ولایتونو د برېښنا شبکې د اصلاح لپاره به لا نور پراخ اقدامات ترسره کړي.